د خدای په نامه سلام په وړاندې کولو سره هیله لرم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، تیره جلسه کې موږ د ګازونو کثافات، د حجم محاسبه او د مالیکولي کتلې پیدا کول موږ وای. ګرانو زده کوونکو، که تیره جلسه نه دي لیدلې نو کولی شي اول تیره جلسه وګوري، بیا د هغه نه بعد دا جلسه تعقیب کړي. او که غواړئ همداسې ویډیوګانې په منظمه توګه ترلاسه کړئ او تعقیب کړئ، نو چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو لایک کړئ. ګرانو زده کوونکو، زموږ نوې موضوع چې موږ غواړو د هغه په اړه ووایو، د ګازونو د مالیکولونو د خپرېدو او ننوتنې په اړه د ګراهام قوانین موږ وایو. یعنې بیا هم زموږ موضوع د ګازاتو په اړه ده چې د ګراهام قوانین موږ وایو، چې ګراهام څوک وو، خپل نظریه څه رقم وړاندې کړه، څه دې ویلې او څه شی پیدا کړه. نو ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره چې دا هدف ترلاسه کړو، تاسو زده کړئ او زه یې تاسو ته په سمه توګه تدریس وکړم، نو تاسو هم ما سره مرسته وکړئ او دا درس تر اخره پورې تعقیب وکړئ، تر څو چې تاسو ته یې هم په سمه توګه زده شي. ګرانو زده کوونکو، ګراهام یو انګلیسي پوه و چې د دې مکمل نوم توماس ګراهام و. څه شی و؟ توماس ګراهام. دا د کوم ځای نه و ګرانو زده کوونکو؟ یو انګلیسي پوه و. دا ګرانو زده کوونکو، یعنی دوه بیلابیل ګازونو د بیلابیلو ګازونو د خپرېدو چټکتیا او ننوتلو په هکله څېړنه وکړه، او په پایله کې دا وموندله چې یعنی د ګازونو هماغه چټکتیا په محیط کې کثافت له جزر مربع سره معکوس اړیکه لري. څه شی سره؟ د کثافت جزر مربع سره معکوس اړیکه لري. داسې ولیکو: وی مساوی کی پر جزر دی. نو ګرانو زده کوونکو، دا څه ده؟ چټکتیا ده. ګراهام چې ترلاسه کړ چټکتیا، نو د کثافت سره، د ګاز کثافت سره معکوس اړیکه لري، دا هم څه رقم؟ جزر مربع سره. یعنی دا دی یا کثافت چې ده، د دې جزر مربع سره معکوس اړیکه لري. ګرانو زده کوونکو، د مونږ که د اول نه ولیکو، مثلا دا داسې شکل لري: وی تناسب لري یو پر جزر دی، یعنی د کثافت له جزر مربع سره. نو د دې لپاره چې دا تناسب مونږ په مساوات تبدیل کړو، مساوي یو عدد، یو ثابت عدد مونږ ضربو، چې کې ضرب یو پر دی، دی یعنی کثافت. نو ګرانو زده کوونکو، په آخره کې کله چې مونږ دا کې یو سره ضرب وکړو، یعنی په صورت کې ولیکو او لاندې هم دی، نو په آخر کې دا فرمول ترلاسه کیږي. ګراهام دا ترلاسه کړه. نو ګرانو زده کوونکو، خپرېدنه څه ته وایي؟ یا همدغه د خپرېدنه اصطلاح څه ته وایي؟ کله چې د یو ماده یا د یو مالیکول د حرکت له امله د هغوی کتلوي مواد د یو محیط نه بل محیط ته ځي، دې ته مونږ څه وایو؟ خپرېدنه وایي. د مثال په ډول ګرانو زده کوونکو، کله چې مونږ خواړه پخوو، نو کله چې په دیګې کې اچوو، یعنی حرارت کې کېږدو، نو د پخولو په وخت کې د هغوی نه هماغه ګازات بهر څه کېږي؟ خپرېږي. او مونږ د شامې حس نه مونږ پوهیږو چې دا خواړه پخه شوي. نو ګرانو زده کوونکو، دلته اوس مونږ وایو چې بیلابیل ګازونه، یعنی دوه ګازونه دلته پرتله شوي، نو مونږ دا پیدا کوو چې څه رقم ده فرمول، یعنی دا مونږ ثابتوو چې څه رقم ده کثافت سره معکوس اړیکه لري. بیا مونږ وایو ګرانو زده کوونکو چې کثافت د مولي کتلې سره مستقیم اړیکه لري، نو هماغه چټکتیا هم د کثافت او هم د مالیکولي کتله مونږ پیدا کوو. ښه ګرانو زده کوونکو، وی ای دلته، وی ای د ګاز د خپرېدو چټکتیا. ګرانو زده کوونکو، ای او بی دوه ګازونه دي چې د هماغه ګازونو ډولونه، وی ای یعنی اولنی ګاز، وی بی یعنی دویم ګاز. نو دلته لیکم وی ای مساوي ده کی پر دی ای، وی بی مساوي ده کی پر جزر دی بی. نو ګرانو زده کوونکو، کله چې مونږ دا دواړه مساوات، یعنی وی ای پر وی بی ولیکو، وی ای پر وی بی مساوي کی پر جزر دی ای، او کی پر جزر
دی بی نو دا څه ده ګرانو زده کوونکو دا کسر الکسر ده کله چې موږ دا حل کو وی اے پر وی بی کله چې موږ دا کسر الکسر ساده کو نو ګرانو زده کوونکو اولنۍ کسر په هماغه اولنۍ حالت کې کی پر جزر دی اے دا تقسیم علامه په ضرب بدلیږي ضرب او دویم کسر څه کی ګرانو زده کوونکو معکوس یعنی هغه چې په صورت کې د مخرج کې راځي او هغه چې په مخرج کې ده په صورت کې راځي نو په مخرج کې جزر دی بی او په صورت کې کی نو ګرانو زده کوونکو دلته وګوري کی دا کی دې سره څه کیږي خلاصیږي نو په پایله کې وی اے پر وی بی مساوی ده جزر دی بی پر جزر دی ای ښه ګرانو زده کوونکو دا هم آخرنۍ مرحله کله چې موږ د دوه ګازونو هماغه کثافت موږ پیدا کوو نو وګورئ ګرانو زده کوونکو موږ وویل د اول نه چې هغوی معکوس اړیکه لري نو دلته د ای یعنی د اولنۍ هماغه چټکتیا د اولنۍ ګاز نو وګورئ دلته ډی بی یعنی د دویم ګاز ده ځکه چې دې سره دا معکوس اړیکه لري نو دا وی بی دا هم څه ده په مخرج کې ډی ای یعنی دواړه معکوس اړیکه لري بر ګرانو زده کوونکو کثافت چې ده مولي مالیکولي کتلې سره څه لري مستقیم اړیکه لري چې موږ د آیډیال ګازونو د فرمول نه موږ دا پیدا کوو په دې هیله چې تر دې ځایه پورې زده شوې وي او تاسو یادداشت او لیکلی اوسئ ګرانو زده کوونکو حتما دا ځینې مطالب تاسو په کتاب کې یعنی په پوره ډول تشریحات نه دي شوی د همدې لپاره نو که تاسو کتابچه او قلم ځان سره ولري او دا نوټ کې دا به تاسو لپاره ډیر ښه وي ښه ګرانو زده کوونکو اوس دا فرمول دلته لیکو چې په آخر کې بیا دا بیرته موږ لیکو نو څه ده وی ای پر وی بی مساوي ده جزر ډی بی پر جزر ډی ای دام پاکو اوس راځو مالیکولي کتله پیدا کوو د څه شی نه د ایډیال ګازونو نه د ایډیال عمومي فرمول څه وګرانو زده کوونکو پی وی مساوي ان آر تی آفرین ګرانو زده کوونکو اوس دا ان د ان په ځای موږ پوهیږو چې د ان په ځای موږ کوچنی ام پر غټ ام داسې هم لیکلی شو نو د دې په ځای داسې لیکو پی ضرب وی مساوی ده کوچنی ام پر غټ ام چې دا کتله په ګرام او دا هم مالیکولي کتله ده آر تی نو ګرانو زده کوونکو اوس دا پی او ام دا وی او ام ځایونه بدلوو پی ضرب ام مساوی ده ام پر وی آر تی نو ګرانو زده کوونکو موږ په کثافت مولي کثافت کې موږ ویلي وو چې د کثافت فرمول څه وو ډی مساوي ام پر وی نو وګورئ دا هم ډی ام پر وی نو د دې په ځای موږ ډی لیکلی شو پی ام مساوي ده ډی آر تی اوس څه شی پیدا کوو ګرانو زده کوونکو هماغه کثافت نو دلته ډی مساوي ده پی ام پر آر تی نو ګرانو زده کوونکو دلته پی پر آر تی دا چې ده دا ثابت یعنی دا ثابت نیسو او د دې په ځای کی لیکو کی مساوي پی پر آر تی او د دې پاتې برخه دلته لیکم ښه اوس که موږ دا ثابت ونیسو نو ډی مساوي کی ام کیږي دی مساوی که ام هم دسته ده گرانو زده کوونکو اوس د دې لپاره چې موږ دا تناسب دا مساوات تناسب ته تبدیل کو نو دا که څه کیږي دا ثابته ده د دا لمینځه ځي دی ام نو ګرانو زده کوونکو هماغسې چې موږ ویلي وو چې کثافت مالیکولي کتله سره څه رقم اړیکه لري مستقیم یعنی څه لري اړیکه لري
خاګرانو زده کوونکو اوس رازو وی اے او وی بی پیدا کوو دا د تناسب علامه د ګرانو زده کوونکو اوس وی اے او وی بی پیدا کوو وی اے پر وی بی یعنی څه رقم چې په کثافت کې وو هماغسه مالیکول کې هم په مالیکولی کتله کې هم همداسې ده ځکه چې دا دواړه مستقیم اړیکه لري ها د دی په ځای مونږ ام لیکو جذره ام بی پر جذره ام ای دا د خپرېدو چټکتیا ده د ګازونو چې مالیکولي کتلې سره اړیکه لري نو دا هم څه د ګرانو زده کوونکو معکوس اړیکه لري معکوس څه معنا کله چې یو زیات شي هغه بل څه کیږي کمیږي نو په پایله کې مونږ ویلی شو په آخر کې که مونږ ولیکو وی ای پر وی بی وی ای پر وی بی مساوي ده د ډی اول لیکو جذره دی بی پر جذره دی ای او همداسې مساوي جذره ام بی پر جذره ام ای نو دا مهمه ده چې تاسو باید تاسو ته زده وي همیشه د خپرېدو چټکتیا کثافت سره او مالیکولی کتلې سره معکوس اړیکه لري خدای دې وکړي چې تر دې ځای پورې په سمه توګه زده شوي وي ګرانو زده کوونکو دې ته مونږ د ګراهم قوانین هم مونږ ورته ویلی شو ځکه چې دا اول ځل کوم کس دا پیدا که دا نظریه وړاندې که ګراهم د همدې لپاره مونږ دې ته د ګراهم نظریه یا قوانین ویلی شو ښه ګرانو زده کوونکو اوس په دې کې مونږ یو مثال هم کار کوو چې په 115 پاڼه کې ده چې د اکس نامعلوم ګاز د تیریدنې چټکتیا د تخلخل یا سوری لرونکې دیوالونو د سوریو څخه 0.29 دی چې د هایدروجن نو همدا دلته همغه ځای ولیکو بیا په فرمول کې واضح وکړو اوس په آخر کې دا مالیکولی کتله ده یعنی کثافت نه لري مالیکولی کتله نو فرمول دلته ولیکو څه رقم ده ګرانو زده کوونکو وی ای پر وی بی مساوي ده ام بی پر ام ای نو دې فرمول ته مونږ ضرورت لرو په دې مثال کې ښه ګرانو زده کوونکو دا مثال او اجزاوې چې مونږ ولیکو وی اکس یعنی نامعلومه وی اکس مساوي څو ده وی اکس مساوي څو وو ګرانو زده کوونکو 0.29 چې د هایدروجن ګاز د تیروتنې چټکتیا ده نوموړې دیوال سره یو شان ده 0.29 څه شي سره هایدروجن چټکتیا سره تیروتنې سره دا څه لري یو شان دی یا اړیکه لري نو مونږ لیکلی شو وی اچ 2 بل څه د ګرانو زده کوونکو بل مالیکولي کتله د هایدروجن که چیرې شرایط STP وي یعنی ستاندارد وي د نامعلوم ګاز مالیکولي کتله لاسته راوړي د هایدروجن مالیکولي کتله 2.016 ایمیو ده ام د هایدروجن څو ده ګرانو زده کوونکو 2.016 ایمیو نو څه شی نامعلوم ده ګرانو زده کوونکو دلته ام اکس نامعلومه ده چې مونږ باید پیدا کړو نو دلته څه کوو ګرانو زده کوونکو دا فرمول کې اچوو ښه اول څه ده وی اکس ده بیا وی اچ 2 مساوي اوس څه ده ګرانو زده کوونکو ام اچ 2 پر ام اکس ښه ګرانو زده کوونکو اوس په فرمول کې مونږ وضع وکړو نو وی اکس څو ده 0.29 وی اچ 2 او مخرج کې هم وی اچ 2 یعنی د هایدروجن چټکتیا مساوي
د هایدروجن مالیکولی کدلا 2.0 یو شپک هم داسې د ګرانو زده کوونکو 2.0 یو شپک جزر او لاندې هم MX دا نامعلومه ده چې مونږ باید پیدا کړو. نو ګرانو زده کوونکو دلته مونږ باید دا خلاص کړو. دا VH2 سره څه کیږي؟ خلاصیږي. نو په مخرج کې یو پاتې کیږي چې ضرور نه ده مونږ ولیکو. نو مونږ لیکو 0.29 مساوي ده جزر 2.0 یو شپک پر جزر MX. دا دواړه ګرانو زده کوونکو هم په صورت کې هم په مخرج کې دواړه څه دي؟ جزر لري. نو مونږ یو جزر لیکلی شو، یعنی دواړه مونږ ولیکو په یو جزر کې. نو داسې هم مونږ لیکلی شو 0.29 مساوي ده داسې یو جزر، او په جزر کې هم 2.0 پر ام اکس. ښه ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره چې دا جزر مونږ خلاص کړو، مونږ مربع کوو دواړو خواته. تاسو د ریاضي نه پوهیږئ، دوه دا هم دوه. نو اوس دا جزر 2 څه کیږي؟ خلاصیږي. نو دلته مونږ ولیکو د دې پاتې برخه، دلته لیکو څه کیږي؟ 0.29 دا مربع مساوي شو 2.16 پر ام اکس. 2.0 یو شپک پر ام اکس. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس تاسو ماشیني حساب لري. نو دا مربع کې 2.29 ضرب کې نو څومره ترلاسه کیږي؟ د دې ځواب 0.00 دا ترلاسه کیږي مساوي 2.0 ام اکس. اوس که مونږ ام اکس دلته ولیکو 0.02 پر دا د ام اکس په ځای 0.0 نو ام اکس آخر کې کله چې مونږ دا تقسیم کو نو څومره کیږي ګرانو زده کوونکو؟ آخر کې شپږ ویشت ګرام پر مول چې داسې هم مونږ لیکلی شو شپږ ویشت AMU. نو دا د دې ځواب. دا څه ده ګرانو زده کوونکو؟ دا امام څه یې ولیکم چې تاسو غلط ونه کړئ؟ ام اکس. نو د دې ځواب څو شو ګرانو زده کوونکو؟ شپږ ویشت ګرام پر مول. نو که تاسو ایمیو لیکئ یا ګرام پر مول، نو دواړه واحدات صحیح دي. نو د دې ځواب شپږ ویشت ایمیو شو. ښه ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې نننی درس تر دې ځایه پورې زده شوی وي، نو تاسو کورنۍ دنده دویم مثال ده او بل مشق او تمرین په 168 پاڼه کې. نو دا مثالونه تاسو کورنۍ دنده ګرانو زده کوونکو همداسې چې ما حل کړ همدا طریقه لري. نو تاسو هم په کتابچه کې دا همدا طریقه تاسو کار واخلئ او دا دواړه سوالونه حل کړئ، او بیا تاسو کولی شئ خپل کورنۍ دنده کومنټ کې ماته ولیږئ. ګرانو زده کوونکو، که غواړئ د کتاب صاف ترلاسه کړئ، د همدې ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ، د هغه ځای نه کولی شئ کتاب ډاونلوډ وکړئ. تر بلې جلسې چې د ګازونو جنبشي یا حرکي نظریه وایو، تاسو لوی او بخښونکی خدای ته سپارم. ښه وخت ولرئ. خدای پامان.